جبونك دوم سروسرا مخامخ يبي تاريخي جبونا يو سنة جبونا نزود إذا التاريخ نتير شو ما التاريخ باني تشتغل غي تمنجي ده دي باني مي فيرو كريدا هذا رقم بيبي نو ده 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 جبوني ده خلقه يو تشارت مجوك أو ليه دوستان تقولي كده أرس تبوي أختو تعرف دغه بلخ ژبه ده پښتانه په دغه ځای کې پراتو په پامیر کې بیا په بلخ کې دوی د کاوکاز ته تللي دي د کشمیره پورې د بحیري عربه پورې دغه ټوله سیمه د دوی وه دا چې پښتانه نه یې لیدلی یو بل نوم یې لرل دا نومونه شلوارې بدل شوي دي پښتون نه و دغه پکتویس کې د ژبوني د وزرۍ ژبوني نومه شک دی پکې د پکتویس چې هرودوت یاد کړی هغه کوم بل قوم دی ما دې پښتوش نه دا د تاریخ ډېر پخوا وړې دی ولیکن په ما خبرې به ټینګې دي چې بي بي سي ویلې وشي چې ویلې فلاني سي ویلې فلاني سي ویلې د ولفت صاحب په ژبونه کې ډېر لاس نه دی وهلی همدغه شین دی ویل په همدې باندې په هغه وخت کې زوته ډېر راته دلاله دي نو په ژبونه کې پوتې وهلې خرابه کړې ده او اوس هم د زینتونه د ماګل ډک دي نو په دې باندې موږ لکه په پنیکونو باندې چې موږ شپږ زره کلن دی تاریخ صحیح ده زموږ د ایډنټیټي یو توپ دی ژبه هم یو توپ دی د ایډنټیټي خو ډېر مهم دی دغه اوسنی سیولایزیشن دا د ژبې برکت شوی یو ژبپوهان دا تازه یوه خبره کړې وایي که دغه ژبه همدا اوس سره ډیجیټل وسایل پیدا شوي دي د انسان نو واخیستل شي انسان به شي لکه دغه طالبان بیرته به دغې دورې ته لاړ شي د حجر یا د زوره ډبر تیر دیم بیرته به ما حالت ته لاړ شي چیز تمدن نو په افغانستان د بده مرغه چې زموږ نه پښتو ژبه او نه پښتانه د دغه خپلو بنسو په اړه ترلاسه کړو موږ د هغوی نه څه ګیله کوو د پنجابي نه د امریکایي نه یا د امپریالیست نه یا د روس نه یا د بل نه یا د عرب موږ د همدغه پښتانه خدای بدا کړي دي ځکه دوی دومره جاهل دي چې دوی د هر چا وسیله کېږي په ضد د پښتنو نو خوشا اوس خو د خوشحال خان دوره نه ده اوس خو سلجوقي خلکو ویلې ده دا مخکې چې په عراق باندې خبرې وشي د سلجوقي صاحب نه د ذاکر حسینه پورې او تر دغه پورې ما د بریګوټي صاحب پورې چې د علت او معلول خبره ډېره مهمه ده موږ ولې دغه اوسنی حالت دغه معلول ته ګورو علت ته ولې نه ګورو اول یو ناڅاپه دغه تصادفي نظریه اوس له منځه تللې ده چې یو ناڅاپه څه پیدا شوی دی که څه هم د قرآن د خلقت په باره کې چې نظر دی او د دغه د سټیفن هاکلند سره نږدې شوي دي خو هغه دولس میلیارده وایي او قرآن کې خو ما په خیال چې زرونه کلمه دي خو نسبي پورې ویلې چې نظر شوي دي دا د نسبي ولیکن علما اوس نسبیتوب یا نابرابرتوب یا تصادف علمي شی نه دی ځکه چې پښتو او پښتونولي دواړه سره پښتو او پښتانه سره ډېر نږدې دي او زما یو کتاب دی چې او دې دوی چاپ چې خلاص شو هم دی په خبر کې چاپ شوی چې په مرکز پښتو د پښتو پښتو او پښتانه د ژبونې پر رڼا کې د دواړو تاریخ دغه سي هوټل یې راوړی دی همدغه درې زره کلن تاریخ نور حدسیاتو اټکلونه مې هم ورسره بدل کړي دي خو په اسنادو باندې ارکیولوژیک اسناد ورسره انتروپولوژیک اسناد او لینګوستیکي په دې مثال ته کړی ده هغه شیان مې ټول چمتونه ورسره راوړي دي دغه پښتو او پښتانه د ژبپوهنې په رڼا کې دغه دوستان که مې پیدا کړي نو زما ډېرو خبرو ته ضرورت نشته.